बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नई वीडियो کې موږ وایو چې موږ خپل کمپیوټر ته کروم نه اني براوزر نه ډایرکټ چې خپل سیستم ته سافټویر څنګه انسټالو نارملی موږ د څه کار کوو چې موږ پهله سافټویر ډاونلوډ کو خپل کمپیوټر ته هغه نه پس موږ انسټالو نن موږ په دې ویډیو کې زده کوو چې موږ ډایرکټلی چې د ویب سایټس نه ډایرکټ خپل کمپیوټر ته څنګه سافټویر چې هغه انسټالو ډایرکټلی وداوت ډاونلوډینګ هم سره نو زه راځم سمپل خپل کروم کولاوه هم او دلته سمپل ټایپ کوم زه په دې کې نینټي ټایپ کوم سره سمپل او انټر کوم دې کې نه نو زما سره په پاس باندې چې کوم لینک کولاو شي دا په دې باندې به کلیک واخلم سمپل دې کې نه دا شانت ویب سایټ ما سره کولاو شي په دې کې چې اني سافټویر زه ډاونلوډ انسټالول غواړم زه خپل کمپیوټر ته هغه تاسو سمپل چیک ولګوي دې کې سمپل او لاندې ډاون راشي په دې کې زم سره اپشن وکړئ ګیټ یور نینټي باندې کلیک کړئ سمپل دې کې نه get your name باندې تاسو کلیک کړئ دینه پس په سره د سیسه پیج کولاو شي تاسو سره دینه پس چې تاسو ډاونلوډینګ انسټالیشن سٹارټ نشي نو دلته زم سره یو بل اپشن ورکړئ زم سره ریټرای د ډاونلوډینګ زموږه اتوماتیکلی دې کې نشي دي زموږه انسټالیشن چې هغه شروع کیږي زم سره پیله د ایکسټنشن انسټال دي کې زم سره دینه پس زم سره ډایرکټ چې زم سره انسټالیشن دغه شروع کیږي وداوت ډاونلوډینګ زم سره دغه شانتي د ویب سایټ تاسو لار چې خپل کمپیوټر لیپټاپس کې چې زم سره سافټویر چې هغه ځان لا انسټال کړئ